بسم الله الرحمن الرحیم د دری یا نستلی خط ښکلا د قلم اول خطات درې نمبر په واسطه مشق کوو. دوستانو کله کله د خط په جریان کې ځینې موضوعات پیدا کیږي، بعضې نقطې پیدا کیږي. هغه دا چې دوم درس مې وویلې، نن درېیم درس ته راځو. موضوع د الخطات د خولې او د قلم د خولې وه. هغه دا چې دا کټه او دا ګوله، نو موږ باید الخطات په دغه ډول سره کار کړو، نه په دې ډول سره، نه په دې ډول سره، باید په دغه ډول سره. هغه ډېره کټه چې د لاندې او نوکې چې وتېده، دا باید په دې ډول سره ونیسه. او بل تاسو کولی شئ قلم یا الخطات ډیر نږدې نه، ډیر لرې نه، فقط یو ګوته مسافه باید ولرې. خو مهمه دا هم نه ده، ځینې خلک په دې رقم کار کوي، ځینې په دا رقم کار کوي. هر څنګه چې قلم ستاسو لاس ته خراځي، په همغې ډول سره کار وکوي. ځینې وروڼه دي په چپ لاس کار کوي، مګر هغې ته موږ هر څومره لارښوونه وکړو چې ښي لاس ته شه، مګر نه کیږي. نو مهمه او اړینه دا ده چې څنګه ستاسو لاس سره قلم یاري کوي، په همغې ترتیب سره کولی شي خپل لیکنه ته ادامه ورکوي. نن درېیم درس ده دوستانو زموږ. نن زموږ درس هغه حرف ده چې له کرسي خط څخه ښکته راځي. کوم حرف ده؟ جیم حرف ده، نن یا جیم توری ده. دوستانو تاسو وګورئ، دلته تاسو وګورئ دوستانو، جیم له کرسي خط څخه دوه نقطې، دا کرسي خط ده، له کرسي خط څخه دوه نقطې یا یو نیمه نقطه پورته شروع شوې. ښه متوجه شئ، همداشان نیم نقطه یا یو نقطه پاتې تر څو کرسي خط ته ورسیږي. دوستانو دلته نیم نقطه باید ځای شي، د دې هغه کومه سترګه چې ده، یو نقطه دوستانو اوږدو تر څو خط واچوو د دې ملا سره ولګوي. همداشان جیم نقطه پر مایبان ږدو، له دې سره یو نقطه دلته، یوه نقطه دلته، یوه نقطه دلته، او یوه نقطه دلته ځای شي. نو مکمل پنځه نقطې باید د جیم پر خیټه کې ځای شي. همداشان بې بیضوي شکله یا هغې ته ورته لمنه لري، تاسو وګورئ هغه حرکت چې د با د جیم تاو شوې ده، په دوه الا یو نیم نقطو ولاړه اندازه ده. تاسو وګورئ جیم، که چیرې موږ ووایو چې له جیم دغه حرکت لاندېنۍ څومره د دې نوکې څخه وته، تاسو وګورئ دلته خط اچوو، نو یوه نیمه نقطه ږدو تر څو دا د دې سره برابر شي. یعنی یوه نیمه نقطه د دې سر نه لاندې لمن وتې ده. موږ یو خط سیده چوو، موږ وایو چې یوه نیمه الا دوه نقطې، یوه نیمه دا عیسه جیګه ده. نو دغه جیم د ه خ څ چ څ ز ټوله نمایندګي کوي. راځو بیا د جیم لیکلو ته. دوستانو وګورئ، جیم په لومړی کې نری حرکت، دلته دبل، دلته نری حرکت، دلته یې دبل حرکت. وګورئ جیم، جیم، آیا موږ ویلي وو چې یو توری د بل توری سره یو الا یو نیم نقطه فاصله ولري؟ تاسو به دا فکر کوئ چې دلته خو دوه نقطې له درې نقطې فاصله ده، نه، دلته به بیا لاندې حصه د دې ګورو، یو یا یو نیمه نقطه، دا حصه سره نه حسابو، بیا دا حصه سره حسابو. نو تاسو کوښښ دا وکړئ جیم له کرسي خط څخه ډیری لاندې ښکته کیږي. همداشان ټول جیمونه سره باید همقده اوسي، لاندې او پاسنۍ برخې یې هم قده اوسي.
جیم چې هي خېڅې زې بیا هم لیکم تاسو ته جیم تندنی ډول یې دوستانو تشریحات به ډیر ولري زې نور هم لنډوم تر څو تاسو تشریحاتو سره ګنګس یا ستاسو بوت نشي تمرین بیا وګورئ دوستانو په یوه کرخه کې تاسو کولی شئ یو کاغذ دوه مخه تمرین وکړئ جیم ټول لمنه سره برابر دي همداشان ټول پاسنی برخه سره برابر دي وګورئ دوستانو دلته نور حرکتونه د جیم هم موجود لري چې هغه به بیا تاسو ته وروسته تشریح کړم نیمه حرکت د پوره حرکت د منځ کې څنګه راځي اول کې څنګه راځي اخر کې څنګه راځي دا د جیم حرکت ده تر څو دا تاسو تمرینوي را روان درسونه کې له خیره سره هم تشریح کوم اوس تاسو باندې بوج نشي یا تاسو ته دغه تمرین یا دغه درس سخت تمام نشي کوښښ وکړئ په لنډو طریقو یې زده کړئ جیم جیم چه هی خیت سی زیم شو تاسو وګورئ په دې ډول سره کار وکړئ راځو حرکت یې د قلم په واسطه په عین شکل سره وګورئ دوستانو اگه تشکیلوي بیضوي شکله جیم پنځه نقطې ځای شي یو دوه نقطې یوه نیمه نقطه یوه نقطه وي تر څو دې سره برابر شي له کرسي څخه یو یوه نیمه نقطه پورته جیم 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 تاسو وګورئ دلته لاندې برابر پاس سره برابر ډیری برخه یې له کرسي څخه ښکته راځي نو ویلی شو چې جیم له کرسي څخه ښکته راځي جیم ته لمنداره یا کاسه لرونکې توره وایي دوستانو تمرینی حالت یې تمرینی ډول یې یا تمرین بڼه یې دوستانو وګورئ نرای دبل نرای دبل نرای نرای دبل نرای دبل دام فهم دو شکل کولای شای تمرین کی دوستانو کچری تاسو سره سپینه ورقه نو وسی ما مخکې ویلی په کرسی لري کې کتابچې یا کاغذ هم کولی شئ تیار کرسی خط لري پر هغې تمرین وکړئ دې تمرینی حالت دی دوستانو یو حرکت زده کوئ دا پر خپله جیم چې هی خېڅې زې هم شوه پر قلم زور مه راوړئ په ورورقې زور مه راوړئ په نرم حالت په مینه سره تمرین وکړئ دوستانو د نن ورځې لپاره د جیم حرکت یا دریم درس تر راتلونکي درس چې څلورم درس ده کوم حرکت ده تر هغې وخت الله پامان ختم لري